بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکی هیله دوستانو، خدای دې وکړي جوړ او روغ اوسئ. نن موږ غواړو چې یو سپیکینګ ډکشنري جوړه کړو، یعنې داسې یو ډکشنري جوړه کړو چې هغه کې موږ هر لغات یا هره جمله چې ولیکو هغه موږ تاسو ته پروناونس کړي او یا یې هم راته ووایي. نو د دې لپاره دا درې مرحلې باید موږ تاسو ترسره کړو تر څو وکولی شو چې خپله ډکشنري جوړه کړو. اول قدم کې وای اوپن نوټپاد خلاصو. ټایپ د فالوینګ کود، دا لاندنی کود باید موږ تاسو نوټپاد کې ولیکو. دوهم قدم کې سیو اټ از .vbs ایکستنشن. په .vbs ایکستنشن باندې باید موږ تاسو دا فایل ذخیره کړو. وروسته له هغو درېیمه مرحله کې ډبل کلیک باندې کوو. ډبل کلیک آن اټ. give any word for the pronunciation. یعنی ډبل کلیک چې موږ کو ډکشنري خلاصیږي، وروسته له هغو هر لغت یا هره جمله چې موږ تاسو هغه ته ورکړو موږ تاسو ته به یې ترجمه کړي. ترجمه نه البته پروناونس کوي موږ تاسو ته، یعنی وایي. نو د دې کار لپاره موږ تاسو نوټپاد خلاصو. نوټپاد چې خلاص کړو دغه کود دوستانو موږ تاسو باید نوټپاد کې ولیکو، خو موږ د دې لپاره چې ویډیو زیات طولاني نه شي، اوږده نه شي، موږ دا کود کاپي کوو او نوټپاد کې پیسټ کوو. تاسو بیا کولی شئ خپله یې ولیکئ. دلته دوستانو دا کود موږ تاسو کاپي کړو، پیسټ هم کړو او وروسته له هغو سیو از بټن باندې کلیک کوو. دلته دوستانو موږ تاسو یو نوم ورته انتخابوو، مثلا سپیکینګ ډکشنري. البته اخر کې دوستانو .vbs ایکستنشن باندې باید ذخیره شي. لوکیشن ډیسکټاپ ورته انتخابوو، سیو باندې کلیک کوو. اوس راځو دوستانو ډیسکټاپ کې ګورو، دلته سپیکینګ ډکشنري باندې یو آیکن راغلی ده، زموږ ډکشنري جوړه شوې ده. په دې باندې ډبل کلیک کوو. دلته دوستانو کله چې موږ ډبل کلیک وکړو دلته لیکلي چې انټر ټیکسټ ټو پروناونس، یعنې هر شی چې غواړئ تاسې پروناونس کړئ یا یې ووایاست هغه دلته ولیکئ. مثلا موږ یو لغات ورته لیکو افغانستان. کله چې موږ انټر کلیک وکړو یا اوکې باندې کلیک وکړو موږ تاسو ته به دا لغات یا جمله پروناونس شي. افغانستان. اوس بیا راځو دوستانو ډبل کلیک باندې کوو، دا ځل یو جمله ورته لیکو. مثلا زه لیکم چې I am from Afghanistan. اوکې باندې کلیک کوو تر څو پروناونس شي. I am from Afghanistan. نو په دې سادګۍ باندې کولی شو دوستانو موږ یو سپیکینګ ډکشنري جوړه کړو. هیله ده چې زده شوی مې وي. فعلا ښه وخت. الله مو مل شه.